دا الوداعی جمعه په دې اعتبار سره نه ده چې کنه بعد کې به بیا جمعه نه راځي، بعد کې به جمعه راځي، رمضان به هم راځي، جمعه به هم راځي، دا الوداعی جمعه به بار بار راځي. شاعر وای یوں چمن یوں ہی رہے گا اور ہزاروں جانور، یہ چمن یوں ہی رہے گا اور ہزاروں جانور اپنی اپنی بولیاں سب بول کر اڑ جائیں گے. دا چمن با آباد وی، دا بہار با آباد وی، دا دنیا چہل پہل رنگ و رونق نقش و نگار باغ و بہار با وی، خو واللہ علم چی ماوتاو پا دے باغ و بہار کی بیا وہ کبنو. ہر سڑے دنیا لرازی مقرر وقت پورا کئی او واپس زی، نو واللہ علم چی روان کال دو بیا منگا جوندیو کبنو جوندی. نو دی اعتبار سرا دا الوداعی جمعہ دا باقی چی کمید بدری و رسی پر رمضان المبارک کے پاتی دی پا دی کے خد زان نخولو باسا خد عبادات اکا تانا چرت پا تلاوت کے کمیرا غلے پورا کا، ذکر کے کمیرا غلے پورا کا، تلاوت کے نوافلو کے کمیرا غلے پورا کا، تراؤ کی دی کوتاہی کڑی مزید کوتاہی مکوا پا رمضان کی دی دا موبائل غلط استعمال کڑے، دا زبان غلط استعمال شوے، دا جب غلط استعمال شوے، دا سترگو غلط استعمال شوے، دا لاس خوغ وگنو دماغ غلط استعمال شوے. نو اس لگ پا احتیاط کی شاہ دو ورزی دی، لگ پا احتیاط کی شاہ زاننا رب رازی کا ولی دیر دا برکت والا میاشتا، دیر دا مغفرت والا دا عزت والا میاشتا ماوتان رخصتی گی. نو چھ پکم انداز کے دا ملما رات لو ماوتا دا دی استقبال کڑے ہو، دیل ماوتا ویلکم ویلی ہو، اس چھ دا ملما ماوتانا رخصتی گی، دا ملما زی نو چھ خب بہترین انداز کے ماوتا دیل الوداع ہوائی.